شاكيه بريات كوما بس اسم داني يا رورا او كان ان جيو ولا تاريخ تي دغري انا كتاريخ شو رمت البخره ولا ما تمشي لا جيو يا خبري كان اشي وتي ام بس كسب شكي فوقو دو دو نكلا دي وي اسلام اباد نه لپي سي روډ مخبل دغه نه نو بس مو ریکارډینګ وکړه دا نه کوم علي بل نو ویډیو غلا زه دا کار کړی خټه کوم ما خو ټول مو کولن سرورم بروز دا که فواد دی هلال دی استاد تاسو کار کړی نو هغه او ما غړوته ولا چلی بو نو زه به په چا نه